مونږ د وخت د تقاضو غلامان د ګلابونو نه نازکې جینۍ منم چې تا ته خپل ښایست تور شوی د رواجونو نه مجبورې پیغلې ستا محبت د بغاوت نامه ده د رواجونو نه مجبورې پیغلې ستا محبت د بغاوت نامه ده نورې د خپلې شونډې ونه ګنډې هسې نه خپل حسن په سین لاهو کې هسې نه خپل محبت ونه بایلې نورې د خپلې شونډې ونه ګنډې هسې نه خپل حسن په سین لاهو کې هسې نه خپل محبت ونه بایلې د زمانې خلاف آواز وکړه ته د یو نوي جنګ آغاز وکړه د زمانې خلاف آواز وکړه ته د یو نوي جنګ آغاز وکړه مونږ د وخت د تقاضو غلامان ستا په شان زه هم یو مجبوره هلک مونږ د وخت د تقاضو غلامان ستا په شان زه هم یو مجبوره هلک چې قربانېږم د امن په نوم بس په وجود می تجربې کېږي د څو غټانو په پیسې کېږي ستا په شان زه هم یو مجبوره هلک چې قربانېږم د امن په نوم بس په وجود می تجربې کېږي د څو غټانو په پیسې کېږي بلا موده وشوه په تمه کې یو چې جنگ به ختم شي او امن بشي بلا موده وشوه په تمه کې یو چې جنگ به ختم شي او امن بشي خو زمونږ هیلو هم همت وبایلو حوصلې هم په دې خبره پوه شوې چې امن هسې یو فرضي نوم دی او جنگ یې بله حقیقي نامه ده خو زمونږ هیلو هم همت وبایلو حوصلې هم په دې خبره پوه شوې چې امن هسې یو فرضي نوم دی او جنگ یې بله حقیقي نامه ده د دې جنگونو نه نور ستړی یم زه قربانېږم په داسې امن چې د جنگ اور ته لا هوا ورکوي زه قربانېږم په داسې امن چې د جنگ اور ته لا هوا ورکوي د دې نه ښه ده چې په تا قربان شم زما وجود په اور کې وسوځوه چې اندامونه مې سکاره سکاره شي زما وجود په اور کې وسوځوه چې اندامونه مې سکاره سکاره شي دغه سکاره کړه په رنجو کې بدل بیا یې په خپلو سترګو ولګوه بل ترې په غونډه زنه خال ووهه ستا به د حسن پوره حق ادا شي زما به هم قرباني ځای ونیسي بغیر لتا مې فکر ستړی ستړی پاتې کېږي بغیر لتا مې فکر ستړی ستړی پاتې کېږي راوګوره غزل را نه نیمګړی پاتې کېږي که ته زمانه لاړلې نو زه ولې خفه شم که ته زمانه لاړلې نو زه ولې خفه شم د چا سره د چا ابې راوړې پاتې کېږي دا خلک دا دنیا به نوره هم شي زوروره دا خلک دا دنیا به نوره هم شي زوروره عدل به داسې مړې پاتې کېږي سلامونه ملګرو نیکی هیلې احترامات مې ومنئ پروګرام ګنډيري ادبي ټولنه او زه شفیق الرحمن مرتضی الله د وکي چې ټول روغ جوړ وي خوشحال وي او د صحت په جمو کې وي کتونکو نن په پېښور کې موږ سره یو داسې شخصیت او پروګرام کې ساخولي چې څه د تعارف محتاج نه ده د بتوسي شیرونه ورېدلې وي د بتوسي غزل ورېدلې وي چې بلها تکړه او نمائندګانو سره چې د خپل شیرونه ریکارډ کړي دي د ملکند سیمې جناب شاهد حسین عادل صاحب رشتہ نوسته کوي نو غوښتلو مو چې دنه پروګرام ریکارډ کو او تاسو ملګرو سره شریک کو عادل صاحب تو ته اول په پروګرام ګنډيري ادبي ټولنه کې ډیر زیاته هرکله او سلامونه یایو ډیر مننه خوشاله اوسئ قدرمن شي چې به تور شپه باندې دا غلره زین راغلی او دغه پروګرام دغه سو ساعتونه د سو غړم زمونږ تر څنګه راورسولې ډیر مننه عادل صاحب ټول نه خو ورته دا ویا چې صحت مو څنګه ده وخت مو څنګه تیریږي الحمدلله ژوند تر دې د مخره باندې خوشاله یو هر څه ټیک دی الحمدلله امين الله د نور خوشاله عادل صاحب درته ویا چې د شاعري آغاز مو د کوم ټیم نه کړو ابتدا مو د شاعري د کوم ټیم نه کړو شاعري آغاز 2012 کې کله چې پیښور ته زراغلم سبق لپاره هغه وخت هغه ادبي ذوق د وړوکوالي نه و زمونږه دا شعرونه راته یاد و شعرونه به م کتل کتابونه به م لوستل خو ما چې کله شاعري شروع کړې باقاعده شاعري نو د 2012 نه ما شروع کړې عادل صاحب پښتنې به ډېرې نه کوو زه خو چې که ته موږ سره خپل کلمونه شعرونه شریک کړي نو ډېره زیاته مننه به دې وکړو ضرور چې تاسو راغلي یې خامخا به شعرونه وایو څو شعرونه دي چې ستاسو ټولو مینوالو ته ډالۍ وي چې 2 ورځې ژوند دی او لانجې ډېرې دي
2 ورځې ژوند دی او لانجې ډېرې دي مخونه کم دي آینې ډېرې دي او نه بس عملی کار پکار دی نه بس عملی کار پکار دی سړی پرېږده کتابچې ډېرې دي نه بس عملی کار پکار دی او سړی پرېږده کتابچې ډېرې دي هر څه دروغ دي د باور تر حده هر څه دروغ دي د باور تر حده زړونه بلا خوړلې خولې ډېرې دي او ښه محدود کړی یم نیمګړي ژوندون ښه محدود کړی یم نیمګړي ژوندون چې کوم خوازمه دایرې ډېرې دي ډېره مهرباني نور دغه څو شعرونه دي چې بلا شوبه چې ستا د زړه کور کې مکین نه یمه بلا شوبه چې ستا د زړه کور کې مکین نه یمه وجه یې دا ده چې زه ستا په شان حسین نه یمه بلا شوبه چې ستا د زړه کور کې مکین نه یمه وجه یې دا ده چې زه ستا په شان حسین نه یمه او په دې پوهېږم چې پتا یم بې حده مین په دې پوهېږم چې پتا یم بې حده مین نور ذموار ستا د ګمان او د یقین نه یم بس ته غږېږه چې څه هم وایې منم یې زه بس ته غږېږه چې څه هم وایې منم یې زه نه زه چوپ ښه یم زه ستا غوندې نیازبین نه یم او ژونده زمانه امتحان د څه خبرې اخلي ژوند د زمانه امتحان د څه خبرې اخلي لمحه احساسومه تماشبین نه یم ژوند د زمانه امتحان د څه خبرې اخلي لمحه احساسومه تماشبین نه یم ښکلو پسه مې هر ارمان په بې دردۍ قتلوي ښکلو پسه مې هر ارمان په بې دردۍ قتلوي دا دل زړه یم میرانشاه او فلسطین نه یم مننه تاسو دغه غزل غوښتنه چې کومه کړې وه چې زما احساس او محبت پکې څرګند پروت دی زما احساس او محبت پکې څرګند پروت دی د چا تصویر مې په خاورین کور کې ځوړند پروت دی چې په اومه خوله کې د شات دی او که قند پروت دی چې په اومه خوله کې د شات دی او که قند پروت دی ستا په خبرو کې ګلفا مې څومره خوند پروت دی او ښکلو بخنه چې هغه ښکلي ترې کډه کړې ښکلو بخنه چې هغه ښکلي ترې کډه کړې د زړګي ور مې هم د هغه وخت نه بند پروت دی مننه ښکلو بخنه چې هغه ښکلي ترې کډه کړې د زړګي ور مې هم د هغه وخت نه بند پروت دی او ته پرې د تور په رضا وجنې سپین سپېڅلی پښتون ته پرې د تور په رضا وجنې سپین سپېڅلی پښتون دا نظریه نه ده په ذهن کې د ګند پروت دی ته پرې د تور په رضا وجنې سپین سپېڅلی پښتون دا نظریه نه ده په ذهن کې د ګند پروت دی دا د سور خال چېرته په خوار نازک تندي وهلی دا د سور خال چېرته په خوار نازک تندي وهلی که د شهید وینې سلی په میوند پروت دی دا د سور خال چېرته په خوار نازک تندي وهلی که د شهید وینې سلی په میوند پروت دی او څه شعرونه رانه پکې هېرېږي خو د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د خېټې غم خپې غځولې دي ښه برند پروت دی د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د خېټې غم خپې غځولې دي ښه برند پروت دی د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلی دل د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلی دل نن مې سغلی مړی په مړوند پروت دی نن چې دا په مونږ کور تنګ شوی دی نن چې دا په مونږ کور تنګ شوی دی جار پښتونه یار لاهور تنګ شوی دی او مونږ داسې بدنام یو محبت چې مونږ داسې بدنام یو محبت چې ما او تا نه هر پیغور تنګ شوی دی او څنګ پکې خوشحاله شي نازک زړونه څنګ پکې خوشحاله شي نازک زړونه اوس خو په دې ښار کې شور تنګ شوی دی او خال دې له رخسار ازادي غواړي خال دې له رخسار ازادي غواړي څنګ د سپینو منځ کې تور تنګ شوی دی ډېر ښه شعر مننه خال دې له رخسار ازادي غواړي څنګ د سپینو منځ کې تور تنګ شوی دی نو ښکاري چې له دې نه پس به مرمه زه
ښکاري چې له دې نه پس به مرمه زه درد مې په وجود کې نور تنګ شوی دی ښکاري چې له دې نه پس به مرمه زه درد مې په وجود کې نور تنګ شوی دی ژوند او خوند عدل رشته دومره ده ژوند او خوند عدل رشته دومره ده بس خو د یو ورور نه ورور تنګ شوی دی ژوند او خوند عدل رشته دومره ده بس خو د یو ورور نه ورور تنګ شوی دی